د جون د چارو لري باس یو چاته دومره ضرورت خنوي غالب شکری په ما خنه راځي رنګور د شوګر له شربت خنوي دالب شکری په ما خنه راځي رنګور د شوګر له شربت خنوي یو څوک په دې مات کړی د لیوانو غوندې ابي دا دومره شرافت خنوي شیرونه چې زله غریب یم ماته شوی دی احساس په هیګم سخت کې زکه یاران نه راکوي لاس په هیګم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ خایل وي زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قائل یو داخله کرستو کوي ما پسې بکواس پوهیږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قائل وي داخله کرستو کوي ما پسې بکواس پوهیږم مجبور نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو په دې اساس را سره نه کوي تماس پوهیږم چې په ژوند په خپل هنر باندې ستومانه کړم لمرګ رستو به څوک سره کړی شناس پوهیږم عبید ملنګ زه د ډېرو حادثونو رستو په تقاضو د حقیقت او د لباس پوهیږم شیرون دی چې هر شپه می دارمان پسل شپوی هر شپه می ستا په یاد کې شو ګیروی هر شپه می ځان وجنې ته زړه کیږي هر شپه می د احساس سره لانجوي هر شپه د انتظار په اور کې سوزم هر شپه په ما د کال عمر اوږدوي هر شپه می پر هرونه راګویا شي هر شپه می د دردونو افسانه وي هر شپه عبید ملنګ د کار اوځي هر شپه می د امکان امید سره وي شیرون دی چې چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هر جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې تو اوزګار نه شوي د چرګانو د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې تو اوزګار نه شوي د چرګانو د سپو له جنګه بعضي خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړی د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس په ګریوان ته رسېده خو بیا هم که د وخت لاس به ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګو چې په شا باندې بدلو له جنګ او هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي قاتل جانان راله د ګل په شان ځواني خاورې کړه هغه زمانه په دې حال کې هم نفرت کوي ما ته دین راکاږي څوک د مصلحت دایرې وخت رانه هم استقاضه د بغاوت کوي ما ته دین راکاږي څوک د مصلحت دایرې وخت رانه هم استقاضه د بغاوت کوي او لیونه شوی خو د خپل آشنا کو سپیجنی بس یو عبید دی چې لا اوس محبت کوي ډیره مننه